بسم الله الرحمن الرحيم وادخل يدك ودنك الاسفل بجيبك بطرخ پلکی تخرج بيضاء روبزي تكسبنا من غير سوء بدس بمارينا في 9 آية فنو معجزاتك الى فرعون وقومه لارش فرعون وقوم داغتا انهم كانوا قوما فاسقين يقينا دي وقوم فاسقان فلما جاءتهم آياتنا هركل جرال ديتا دلائل زمنگا مبصرة خكارا قالوا إذي هذا سحر مبين داد جادو خكارا وجادوا بها وانكار کو داغنا واستيقنتها چیکن کړو پاغي باندې انفسهم زړونو ددی ظلمن د وجد ظلمنا واولو نو د زیاتنا فانظر غورا کیف سرنگي کان شو عاقبت المفسدين انجام د فسادیانو ولقد آتینا داود وسلیمان علما تاکید سره ورکړو مونږه داود علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام تپوا وقال الحمد لله الذي او دي دوالو حمدونه دی الله غزات لرا فضلنا چې غروال را کړ دې مونږ لرا علا کثیر من عباد المؤمنین پډیرو بندگانو مومنانو باندې علا کثیرن پډیرو من عباده المؤمنین د بندگانو مومنانو نا ووارث سلیمان داود او میراث اوڑو سلیمان علیہ السلام د داود علیہ السلام وقال وید یا ایوہ الناس وخلقو علمنا منطق الطیر خبر علم را کړی شوی د ماتا په خبرو د مارغانو باندې و اوتینا من کل شیء او را کړی شوی د ماتا د هر ضروری سیزنا ان هذا لهو الفضل المبین یقینا دا د غوروال ښکارا فضل ښکارا